سرکار غلام دے نام سیدنا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی سبحان اللہ دا مدینے جنان دیر کل یارو کل صحابیو حضور علیہ السلام سربار وقت دلو اصحاب صفحہ کی بدے ناسو دو کوروا نیک خاندان وا یوی مور وا یوی دیو مدینے کی بپس کے نا سرکار سراب کر دینا مدینے کی بدے کور تنتا سرکار بچ کلا پلے حجرے مبارک تن نلاڑو دب سرکار پچو کٹ بندے راسی سار کشش دلو اور سرب نبی علیہ السلام پدر بندے چوکھڑ بندے کے خدلو جنا جنا بزرگانو نما کتابوں کی ویلی دلی می دی چی آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم چکو ما حجرہ مبارک واقع وہ پہلا دروازہ باہر رحمت اللہ توجہ شدہ کرنا کلچ پہلا حجرہ مبارک وا اغیب دروازہ باہر تا خلاص دلا نن کو جتا سمولا دروازہ خلاصو نن تلاڑشی نام اسریانو یو عادت تے لیکن آقا کریم چی حجرہ مبارک وا آپ باہر ترت للا نن تبنت للا سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نو دروازے بندے پروتے مدینے جنان چی نن دروازہ خلاص کرلا سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نو تبر لگی دلا سرکار مواخ و دارد حضور فرمائی دل تسکوے و یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کور تسکا نظمہ کی دیشی چشی تاستا ضرورت سی تاسو آواز کرو زبن رہو آواز بنے بزر در نشم رہے دل تپروتی وہاں چچ مل شخ کوے غلام بحضر شی سبحان اللہ یا رسول اللہ دل تپروتی وہاں چچ ملتا چشی ضرورت کے گی غلام بحضر شی جکا پا دروازے بندے پروتی وہاں تاکہ چتانر تیری گی دے خوانا دے زما پا سر بندے دا قدمن مبارکی حضور صلی اللہ علیہ وسلم یہ غلام تو اللہ شمدینے بدار کیو درگان روغاڑا تکہ دروازے رخ دے بدل کی یا رسول اللہ والے سرکار فرمائی ما ابو ہریرہ کا تکلیف کے جج کلائز چوڑا وما دے باہر پرو سبحان اللہ سرکار دا غلام تمرا منی محبت نہ ڈاکو سرکار شرناس مدینے جلال صلی اللہ علیہ وسلم اور تیری ابو ہریرہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جی سرکار فرمائے مشپشین المنسک اللہ کو جی یا رسول اللہ ویچی ابو ہریرہ باراش یا رسول اللہ ولی سرکار فرمائی دیکھو تلقون دیتلنی ابو ہریرہ وی یا رسول اللہ ٹھیک شولا کور ترالا کور کے بڑائی گنے موردہ لے مور کلمہ دا ویلی محبوب علیہ السلام غلامان دا جڑا شوی لے کفر حرات کے ابو ہریرہ مور دے مور تا چکلا رالو کور کے وقت تیر کلو مخفقین الموج کے ونے والدہ سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجھے نبی تا یو چباراوا یو بڑھائی خود مور واغے کور بندے کچا دیوارو بلال بحلتا وقتلو اللہ اکبر اللہ اکبر سبحان اللہ سبحان اللہ اللہ اکبر اللہ اکبر سبحان اللہ سیدنا بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ مخفقین والاذان وکو ابو ہریرہ ویما اذان بلال وارویدلو کورنا باہر رواتلو ادے ملاس ونیو ویچی ابو ہریرہ چیر تروانے سرکار ابو ہریرہ فرمائی اما اے زمان مورے مدینے جنان بل لیا مخفقین چی خیرہ بشے ابو ہریرہ چیر ترکلنیو ابو ہریرہ مور لے کافر لے کلمن وویلی سرکار سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مور کا پھروا لے کلمن وویلی بچے نبی علیہ السلام غلاونے مور خلاص نرنی کٹھے تائے گٹ کھڑلو دروازہ ربوسی پورے کھڑلا وی ابو ہریرہ جی اے مورے سوائے وی چچلائے چوڑ کا مور حکم منونے وہ چے مدینے جنال غلاو سبحان اللہ مور کفر دا
مسلمانان دے سرکار سر منن کوي حضور سر دشمن کوي لے پوری کلمن دویلی ابو ہریرہ مور سپل بجی ابو ہریرہ توی ابو ہریرہ جی اما دو اگا وقت نام عبدالرحمن یا عبداللہ وہی چی اے ماں بجیا چلے سوڑ کا خط چوڑ کا اما والے وہی چی بس چوڑ کا چلے چوڑ کو پو وہی چی رسم زکی بن سمرا نریل سٹائی واخل صلا ابو ہریرہ ملا کی وئی ٹول پا بدنے سٹائی بن وئی لیکن دے افل کوي ولن کوي مدینے جنان ویلی امور قدموں کی جنتنا سبحان اللہ سبحان اللہ مور قدموں کی رفیق جنتنا سبحان اللہ سبحان اللہ ویلے سے جاؤں سبحان اللہ پیار زمین ہوئی سبحان اور قدموں کی رفیق جنتنا وے منا داد رسول اللہ فرمانونا وے منا داد اکا فرمانونا مور قدموں کی رفیق جنتنا وے منا داد اکا فرمانونا وے منا داد اکا فرمانونا دپلار درجہ دپلار مور اچھتا درجہ دمور پلار اچھتا درجہ دمور پلار اچھتا درجہ دزم پلار جنت تر دروازہ سبحان اللہ دمور پلار اچھتا درجہ دزمن پلار جنت میں دروازہ دا پدے گواہ دی قرآن آیتنا وے منا دازمہ کا فرمانونا وے منا درائی اللہ فرمانونا مورو پلار قدموں کی جنتنا وے منا دادیا کا فرمانونا وے منا دادیا کا فرمانونا چوک دمور اپلار خدمت کری سبحان اللہ چوک دمور اپلار خدمت کری اللہ خبلا دیر عزت کری سبحان اللہ اللہ خبلا دیر عزت کری اللہ خبلا دیر عزت کری اللہ پوائی اگو خلقو سلامنا وے منا دادیا کا فرمانونا وے منا دادیا کا فرمانونا مورا پلار پر قدموں کی جنتنا وے منا دادیا کا فرمانونا وے منا دادیا کا فرمانونا سمجھ درزی لے کے دارو وہیو کہ سبحان اللہ احباب زیوکان سرکار سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مار خوری لگیا دا لیکن افن کبھی غلہ ناس دے مخبرین امون و شو مدینے جنان انتظار کے دے ابو ہریرہ برزی نرا گئے مزدگر بانگ و شو ابو ہریرہ نرا گئے مقام الموج بانگ و شو ابو ہریرہ تمور چھوٹی ورکل پمندر آگا مدینے جنان جمت بننا مسجد نبی ترائے سرکار چکل الموج وکرلو مدینے جنان دا سے مخامخ وقتر سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ناس نے حضور فرمائی دلتنی دور آشا ابو ہریرہ نش دور آگا مدینے جنان اٹھائی اے ابو ہریرہ مخفقینہ نگر تب انتظار
ناسیو ولد دمرا دیر وکڑل ابو هريره دا ورتن وی یا رسول اللہ املا میں وگرانانا وی یا رسول اللہ بس مصروف شولو غلق ارجواتنا سبحان اللہ تکلیف ورتن بیان کوي لیکن مدینے جلال خجلو خبرنا خبر ہوا حضور علیہ السلام فرمائی ابو هريره جی یا رسول اللہ وی چی رضاو سنی پکار بندلار شو یا رسول اللہ زو غلام حضریو حضور چی منچی نبی ندا سی وباتلو ابو هريره وڑو وڑا جڑا کوي سرکار دا سے مخرواڑا ولو حضور فرمائی ابو هريره جاڑے بلے سبحان اللہ اے ابو هريره جاڑے بلے وی یا رسول اللہ ہر چاہتا دعا کوے سبحان اللہ یا محبوبہ ہر چاہتا دعا کوے کلچ دس کلی لسنو چاہت کرے مدوہا مخ مخ ونسے ید اللہ والدہ کلی لسنت دا سے پورتا کے اللہ تلاتا دعا کلا رد کوینا یا رسول اللہ اے زمان محبوبہ زمان دی پر دعا وڑا حضور فرمائی سے دعا درتا مگوانو حضور فرمائی حال ویا بلا حضرت ابو هريره یا رسول اللہ مور میں کفر مور میں تا کلمن ہوئی کلا چتان لاشو زمان مور جیبا جیبا خبری کوي زمین بردش کوي لیکن آخر مور دیتا حکم دے کمور کفر ید بکوا یا رسول اللہ نن زمان مور ما سر دیر ظلم کڑا دے تا دربار نے سہر لڑو کیا کڑایو اے زمان محبوبہ ہر جگہ دعا گانے کوي کلا خو زمان مور دا دعاو کا سبحان اللہ سبحان اللہ یا رسول اللہ داس دعا اغڑا چی اللہ تعالی مامور تا کلمہ ورنصیب کی سبحان اللہ سبحان اللہ لڑوں دی قبریں ودی گانو کی زمان عزیزانو زمان مشرانو حاجیانو صحابانو خبریں ودی گانو کی صحابی حضرت ابو هريره دا اغا صحابی دے چنن کم کتاب پلٹے حدیث سیدنا ابو هريره نے روایت دے سبحان اللہ کثیر تعداد کے سیدنا ابو هريره رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث پاک راوی دے اور نبی کریم تچوائی یا رسول اللہ ما مورت دعا اغاڑا دینا معلومے گی چھ مور و پلار کا دعا گوشتنا صحابہ سنت مبارک سبحان اللہ توجہ سبحان اللہ تاسو باندې یقین ده انشاءالله تاسو باندې پیسې جو شته وای سبحان الله خدای مو خوشاله وای سبحان الله سبحان الله احباب لی وقار جب خبر در تکاو تو پنځه ستړي شلو بس کوو سبحان اللہ سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری علماء اہل سنت رواج دی یو رسم رواج دی یو طریقہ دی اچھا خبر ده چې پیسې چې کله جمع وي چې تقریر واس کاوه سمجھ لسته ده کنه معنا غوړو طریقې ستړي خبره غوړ موږ تاسو په مینه سره چې کړی استاد زړه درته لا دي پیسې دي چې کی بوله نو خوش می تقریر وشي خبره نه تاسو لیکن رسم رواج دی چې پیسې جمع شي کنه به تقریر ختم موږ لکه یو درویش گجو نام یو گجو ایو تاسو کوم مسئله اړه ته وکړه سبحان الله بغي سبتنا جزاك الله بما علامه قاری غفران محمود سیالوی صاحب دا موږ خپل طرفي ته بوللم ډیر 2003 خبره ده مار بوللم به چې تقریر شروع کوم کنه دی الحمدلله دوی چې جزاك الله ته بابا چوپ کر چالي شروع نیم کی ده پہلے جزاك الله یعنی جزاك الله تقریر ختم کوي منده یعنی چې جزاك الله چوي کنه به مختوی چې یار بس کول ورځه کنه جزاك الله چوي د خیر غوړي وي چې ور 10 روپے دې ته دې چې جزاك الله چې غړي ورځه مخله پر کېږي بغي چې وځي جزاك الله بابا تو چوپ کر باقی سارے سبحان اللہ کہتے ہیں تو نہ رکھے بھی چوپ کر پیسوں جمع کرنے طریقہ دکھا دے پیسے جمع سی کرو پہلے چوس میں ختم سبحان اللہ سبحان اللہ خپا خو نہیں ہونا داتا زمین دے پارے میں خبر ہے کنا تاکہ تاسو زین تاسو چا خبر ہمیں کا بولا ماشاءاللہ ہوشیار نہ انشاءاللہ مسئلہ کور کے کہیو کنا سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائیں یا رسول اللہ ما تو دعا واڑا چلا تلا مامور تا ایمان نصیب کی خبر میں ذکر تو چرخا والا چھ چمرا خوش نصیبہ خلقو چھ مور پلار تا دعا ہے گوشت
نند ظلم خلق روات لدے وچ بس مرشو دعا مغواڑیو دعا چتو صحابہ کرام نڈے علم والے صحابہ کرام حضور تو فرمائل دی ماں مور اپلار تا دعا غواڑیو حضور مخامق دعا گانے گشتی دی تکم پلیارے ربانے صحابہ طریقے نہ خطا شوائے صحابہ حضور نے دعا مور اپلار تا گشتی دے نن چمرا پدر سبا خلق دے چھ مور ان میں است جلتا نس کے شرا والا دے بیا چکلا پیدا شو زردی والا گرمی واد سرے تکلیف نہ ترکڑی دی تر جوان اکڑے واد اکڑے نندے گا بڑھائی مور منش والا جنازے تا دکھے خودلا چلور کتابون مولا صاحب چرو ویل جنازہ چی وکرلا میتی واخست پا منڈا بلی روان شو وی دعا والی لگاڑی ہوئی چی دعا جنازے کی وش والا دا کافی دے اے ظلمہ دعا گشتن اللہ نہ دے بادشاہ دنیا دار نہ دے پروردگار نہ دے اللہ فرمائی کم قسمان دعا نغاڑی آپ متکبر دے تک یقین من رضی اللہ قرآن دے سورت مومن دے اللہ قرآن کی فرمائی وقال ربکم ادعونی استجب لکو اللہ فرمائی اے مومنانو مانا دعا غاڑیو تاسمانا ولی دعا نغاڑیو فرمایا متکبر خلق دے چکم مانا دعا نغاڑی اللہ فرمایا کہ قسم دے دیر نزدیک کے گن چکلا دے دعا واللہ سنما تو چاہت جی سبحان اللہ دعا گوشتن سرالا رضی کے گی دعا عبادت دے دعا ٹول عبادت نو جان دے دعا مصیبت نو ٹھلکونے ذریعہ دے دعا اگا مصیبت چلے گی جکم رگل دے یا رتلنے والے حدیث پاک دا مما نزل و مما لم ينزل حضور فرمائے الدعا ینفو مما نزل و مما لم ينزل فرمائے کو مصیبت چی رگل دے یا رتلنے والے دعا اگڑا لاب ٹول مصیبت للرے خبر ہمیں دلتا کی دے والا چکا اکڑا چی دو کسانو نہ لری گرنی چکمائی جنزین بعد دعا نشتا دے دعا چانا غوارے اللہ نہ مشتنی مندی ولی شرم دو جی بھی شرم توجہ ستا کرنے چمرہ بے شرم سڑے دی چی اللہ تا دعا نواری ہر دستگیر نہ ہر جگیر دا تیرے مخلص سنانی ولی دی تھنی دار شرط تا لگ دے سوال میں نہ ترتا کوے پروردگار نہ ولی شرمے کی اللہ نہ دعا وڑا شرمے کا ماں دعا یو تاسی بدت دے ولی چی رسول اللہ فرمائی کلا چی چلویش کسان لسن دعا تا چکی چلویشو کسانو کیو اللہ ولی ضرور بھی چی اللہ دعا قبول کی در جنازے کی سمرہ کسان رگلی رنگا رنگا خلق رگلی ہر رنگ سڑے رگلی جکا مجھائی تبائی طور مدی دعا وارو چکی دے سی چلے سناست کسان کھڑیر دی دو سوا ترے سوا کسان دی یو ایام حبوب ضروری چیا کلامینو کی مجھا مرحوم والا بخشش فرمائی سبحان اللہ ابو ہریرہ وی یا رسول اللہ کی سا ختم کامزو کوئی دستڑیو یخنی مکے گی لگیا دا مڑی خوب کوئی کن سبحان اللہ خبر ادھا سیدہ رونے کے اس کنٹرول کوئی سبحان اللہ سبحان اللہ وہی کن سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم ابو ہریرہ فرمائی یا رسول اللہ ما تا دعا وارچ امامی مسلمان شی سرکار دعا علیہ وسلم دا سے مقامت مسجد نبی نہ ہوا تو ادھر دو سرکار دعا علیہ وسلم دا سے رسول شد دا سے نہیں دکھڑی ابو ہریرہ منڈک سیدنا بلال اب سے لیارے کی ملاڑوں بلال دل تلاس نرونیو وجب ابو ہریرہ جی یا رسول اللہ اے بلال سوئے پریمی دوج بلال بلال تو فرمائے ابو ہریرہ جی بس سڑائے نبی علیہ السلام سوئے دعا وارا تو دعا نوارے منڈا تکل چیر تروان سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دواریو خبر دلتا مختصر کہوں تاسو دیکھوا گوریو سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی بلال منڈا میں زکا والا ولد منڈا والا نبی کریم دعا غاڑی تور سر دعا غاڑا منڈا دیوالے والا ابو ہریرہ کی دوائی ہوئی آئے بلالا منڈا زکا وایا مدینے جنال سنو چت کرل مامور تا دعا غاڑی منڈا زکا وایا چیز کور تا پیلا رسول یا نبی علیہ السلام والا دعا پیلا سبحان اللہ پیلا
سما یا مور پر ماں نبی کریم دعا پیلا رسی ابو ہریرہ پا منڈو روان دے کور تجرو آگئے دروازہ پورے دے ننا ناؤبو آواز رجیدہ سے محسوس کے کی چوگ لمبے کی لگیا دو ابو ہریرہ ویز دروازے سرکین اسفلو چو مدے پساو بکرارش والے ماں دروازہ کڑولا ننا آواز رہا ماں مور وی چوگے زورتا وی اما اگا بچے دیوں چیچو ہر وقتان مار خڑم گوائنے بڑی وال بچے دیوں وچی ماں مور بچے مخی دروازہ خلص اولا نبی کریم گستخی اب کولے توجہشترہ سبحان اللہ ابو ہریرہ وچی ماں مور بچے مخی دروازہ خلص اولا نبی کریم گستخی اب کولے لیکن ننچ نبی علیہ السلام دعا گوشتلا ماں مور چکلا دا سے دروازہ خلاص کلا کلیبا اور شروعی دروازہ ہم کرسوئی اور زبان شروعی لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ یا تو کوئی چھکی کئی لگے کریمہ نا وہی اچھے شکر سے وہی کریمہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ اے محمد سروری صلی اللہ پڑھو لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اس کلام درازے نرالے لے اس کلیم دراز نرالے اس ڈبدے بیڑے تارے لے سانو دسیے نبی پیارے پڑھو لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ لجپالی جس دا گرانا ہے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ نہیں بولے انصاف ہو دے لجپالی جس دا گرانا ہے حسنین دوہی نانا ہے ان جان دا کلی زمانہ پڑھو لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ پڑھو لا الہ الا اللہ لا الہ ایک کلمہ گانا آخرت دا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان سے کوئی چیز مڑے پلے رہا گئے سبحان اللہ دا پنجابیان نے میرا ڈرائیور ایک پنجابی بیٹھے ہوا کسی پتہ نہیں کیوں کڑا چڑھ گیا آپ پنجابی دا والی بات کہ تم پلے رہے مجھے اور تم دے پنجابی دوست فرسٹ کو اس طرح کی اونچا تک وہی سبحان اللہ سبحان اللہ جے سو پیسے ہی واسطے لے کے زندگی لینا بے چوڑ مسی وہی سبحان اللہ ایک کلمہ آخرت دا گہنا ہے ایک کلمہ
کړه خلاص کړه کلمه وای زورته وای نن خو کلمه وای حالات تبدیل دي سیدنا ابو هريره تا مور کومه جمله ویلا مور ورته وای بچیا دعا د خپل رغشتي دا پتمان کوي اے ابو هريره جی اما وای چې دعا د خپل رغشتي دا پښتنه معنا کوي اما سرنګي وای چې اوس مدینه جنان رغلا تھوڑی دیر تھئی تھوڑی دیر تھئی ایک آیا کالی کملی والا تھوڑی دیر تھئی ایک آیا کالی کملی والا ایک نظر دنا لے کر گیا ہے سارا ویڑ اجالا اجالا اے اما ولی تمہیں خوش ہے وچی مدینے جنان دل ترغلے ہوا مدی کلمہ ویلا اما وی اے زما بچیا سرکار خلما کور ترغلے داسی وقتا محبوب مادر بیاد بیاکڑی دی زکما مغزی تا پٹ کے واچوا مدینے جنان تا میں پہنچا چی مدینے جنان جمع بند رضی سی ابو ہریرہ مور سینے سر وہ لگے دو رسولے چپی کوی متے چپی کوی اے زما مورے ماں محبوب اگلی شان والے چگی دربار تا دشمن ہو مرسی سرکار ورطا مزمل چادر سرکار مخرالا بوریرہ والشردے مدینہ جنان مسجد نبینا بہر رہا ہے حضور استقبال و حضور فرمی حال و یا بوریرہ وچی یا رسول اللہ الحمدللہ مور میں کلمہ ویلا آمیں تینو سناوا سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ آمیں تینو سناوا ٹھنڈیا چھاوا میں تینوں سناوا ماوا ٹھنڈیا چھاوا میں تینوں سناوا ماوا ٹھنڈیا چھاوا میرے نبی نے رو میرے نبی نے رو سناوا ٹھنڈیا چھاوا میں تینوں سناوا ماوا ٹھنڈیا چھاوا ماں دے مکھن ویکھو سبحان اللہ حج دا یارو ثواب ماں پیو دی مکھن ویکھو حج دا یارو ثواب ماں پیو دی مکھن ویکھو حج دا یارو ثواب ایویں نہ ترسا ایویں نہ ترسا میں تینوں سناوا ٹھنڈیا مور پلار اللہ تعالی نے سر مقام رکھے لیکن شام کے خطبات اللہ فرمائے و بالوالدین احسان ہے سورۃ لقمان کے اللہ تعالی فرمائے انشکر لی والدین اللہ تعالی فرمائے ما اللہ شکر ادا کوا اور مور پلار ہم شکر ادا کوا اللہ تعالی کو شکر چکا ادا کوا چرازے کے خالق دے مالک دے قادر دے رحیم دے کریم دے لیکن مور پلار دے پڑا حضور علیہ الصلوۃ والسلام فرمائی کہ مور پلار حقیقی رب اغد اور مجازی رب دا دی چتا تے جگر بھی نہیں درکڑی مور پلار مقام تے گوریو بالخصوص مور مقام چکلا نمش پہ مشوم بچے امتیازی ہوگی
مور خپل جے بدل کی بچی ول چې باندې مور چملی او بچے وڅی تراولی رسول الله صلی الله علیه وسلم نا یوه صحابي پوښتنه وکړه چې یا رسول الله مور او پلار څومره مکان دی او یوه روایت کې دا راځي چې یو صحابي هغه خپل مور موډو باندې خستی او حج ورنصیب کړی او حج پدا کړی رسول الله دربار ته راغی یا رسول الله مور باندې به او حج په خپل موډو باندې وکړم یا رسول الله آیا ما مور حق ادا کو حضور علیہ الصلوۃ والسلام تبسم فرمائے حضور فرمائے تو حق خبره کړي تعالی هغه درد حق ادا کړه چې کله ته پیدا کېدل مور باندې پیدا یو درد راغلی الله هغه درد له حق ادا کړه ته مور او پلار هغه شپه حق ادا کړه چې کله ته ویش ولې شپه امیتاز دیو کړه ورش پتا سره مور جګړه ته تیرا کړه تا سره سترګو کې شپه تیرا کړه هغه شپه یې قیمت نه ادا کړه ته ټول ژوندۍ حق ادا کوي لګي نن سے یو کس مور او پلار ته ایت پر دې 50 روپۍ ورکړي د کلی ته شي چې ما مور ته دغه حق ورکړه ما مور ته چټول وځي یو سړي ما سره خبره وکړه چې ما سره مور او پلار څخېږي ما مور پلار ته دغه خدمت وکړه ما مور ته دا ورکړي ما دا ورکړي ما چې تاسو ورکړي دي ظالمات ته ټول جهان ورکړي خپل وجود ټوکړې ټوکړې کې بیا هم حق نه ادا کوي ته مور او پلار حق چوکه راکړي الله تعالی مور او پلار قران کې داسې حق نه بیان کړی چې ته دومره حق ادا کې وته حق ادا شي نه الله تعالی فرمایي ته او فهم نه کوي کتاب د جمله ته او فهم نه کوي عزت کړي لیکن اباب زی وقار کامیابی کومه شي کېدا چې چا مور او پلار زم دي ډېر خوش نصیب دي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمان دی او ذاتی طور باندې مالي تجربه ده چې تاسو مور او پلار کور کې زم دي جنہ جنہ خلق وای کنه ما پلان کی دعا نه قبول است پلان کی دعا نه قبولږي مور او پلار دو پلان د شپې نه دي خبر ته لاړ شه مور او پلار شو تک شنه په باندې داسې زونه شیر دم خو چې مور او پلار ته پته نه لګي ذاتی تجربه خبر به کوم چې مور او پلار دې د په شوله زونه شیر دم الته ناس راته دعا وغواړه الله تعالی ورته دې نه پیله تا دعا قبول نشته مانه پختو وکړه